الله الرحمن الرحيم فيها يفرق كل أمر حكيم صدق الله ورسوله. معزز ناظرین و کتونکو، زه تاسو ته د دې موقع باندې یو اهم پیغام د لیلۃ البراءت شب برات 15 شعبان المعظم مبارک شپې باری کی یو اهم مختصر درس درکول غواړم. الله جل جلاله کلام نبا ابتداء کو رب کائنات پر سورہ دخان کی فرمائی فیہا یفرق کل امر حکیم، پدیش پہ کے ہر حکمت والا کار جدا جدا فیصلہ کولی شی. معزز ناظرین و کتن کو ابن جریر طبری پر 310 ہجری کے تیر شوے دے، جامع البیان تفسیر نوم دے، دین اندازہ لگی 310 ہجری کے چزرونا 1000 سال نزیاتا مدا دد مبارک کی گی. دمر مستند شخصیت تے دے پخپل سند سرا د زان ننا مخک د حضرت اکرمہ رضی اللہ عنہونا پسند سرا روایت کی فرمائی د دې آیت کریمه باری کې چې دا کم شپه دی، فرمای قال فی لیلة النصف من شعبان یبرم فیه امر السنة وتنسخ الاحیاء من الاموات ویکتب الحاج فلا یزاد فیهم ولا ينقص منهم احد. فرمای چې دا کم شپې باندې جدا جدا دا ہر حکمت کار فیصلہ کولی شی. دا د شعبان د نصف والا شپه دی، 15ویں شپه دی. فرمائی پدی کې د ټول کال معاملات لیک کیږي، پدی کې د حاجیانو باری کې لیک کیږي، حاجی باری کې لیکل کیږي. او فرمائی بیا دې کې نه زیاتی کولی شي او نه څه کمی څوک کولی شي. معزز ناظرین و کتن کو دا د مبارک د ابن جریر پخپل تفسیر کے د حضرت اکرمہ رضی اللہ عنہ نا د دیش پہ باری کے بیان و چمنگ تے پا دلیل سرا د لیلۃ النصف من شعبان، یعنی د شعبان 15ویں شپے نصف شعبان چکم شپہ دے اغی فضیلت منگتو خودو. معزز و ناظرین و کتن کو کتابونو د دیش پہ متعلق نمونه درج کړي دي. شب براءت هم ورته ویل کیږي، اللیلۃ المبارکه مبارک شپه هم ورته ویل کیږي. لیلۃ البراءت، براءت لفظ د عربی لفظ دی، د فارسی اردو لفظ نه دی. براءت من الله ورسوله تاسو په قرآن کې کتلی دی. نو براءت چې دی دا د عربی لفظ دی. نو شب برات، شب فارسی کې شپې ته وایي شب برات، یا په عربی کې ورته نوم کتابونو اخیستی دی اللیلۃ البراءت. نو لیلۃ البراءت دی، اللیلۃ المبارکه دی، لیلۃ البراءت دی د براءت شپه. څه مطلب براءت شپه؟ چې دې په شپې باندې اللہ جل جلالہ د جہنم نا د جہنم اور نا بندگانو تا آزادی ورکئی. ذکر ورطا شب براءت یا لیلۃ البراءت ویلے کی. لیلۃ السوک ہم ورطا ویلے شوی دی کتابونو کے. دستاویزات و شپا دستاویز کی گی، لیک کی گی دیکھے. لیلۃ الرحمت ہم ورطا ویلے شوی دی، رحمت والا شپا دے. نو دا نمونہ کتابونو ورطا آخشت دی. معزز و ناظرین کرامو، په دین اسلام کې ډیر زیات خبرې بے جا خلکو چالو کړي دي. تاسو
په میډیا باندې هغې ګورئ هر سړی خبره کوي تحقیق نشته دین کې بې ځایه خبرې روانې دي معززو ناظرینو کتونکو دین اسلام کې ډېر د احتیاط ضرورت دی محتاط انداز سره اوسېدل پکار دي زبان درازي په دین کې خوند نه کوي داسې معاملات چې هغه د دین حصه نه وي او تی دین ته دننه کې بیا هم ګنهګارېږي او داسې یو امر یو څیز چې هغه دین کې داخل وي او تی دین نه وباسي دا هم یو د بېدیني علامت دی نو معززو ناظرینو کتونکو عوام یو حدیث متعلق واوري ضعیف دی دا خبره لږ په ذهن نشین کوي ځکه دا خبره حالاتو مطابق ډېره تاویږي را تاویږي یو حدیث شریف ضعیف وي نو معززو ناظرینو کتونکو دا قتل پکار دی د دې خبرې ضرورت دی چې دا حدیث چې په کومې طریقې ضعیف دی دې نه علاوه په نورو طریقو باندې هم حدیث شته که نشته که حدیث یو په طریقې باندې ضعیف هم راغلی وي او په نورو طرقو باندې طریقو باندې صحیح راغلی وي نو هغې حدیث نه به ولې انکار کولی شي نو دې باندې خصوصا توجه پکار دی 17 صحابه کرامونا ولس صحابه کرامونا لیلۃ نصف شعبان چې کوم دی لیلۃ البراءت چې کوم دی شب برات روایت د 17 صحابه کرامونا ثابت دی زما مخې ته چې کوم کتاب پروت دی بطور دلیل میں مخې ته ایښی دی دا زما مخې ته سنن ابن ماجه کتاب دی سنن ابن ماجه کم کتاب دی دا زمونږ په صحاح سته کې چې حدیثو کم شپږ صحیح کتابونه مشهور دي صحاح سته بخاری شریف مسلم شریف ابو داود شریف ابن ماجه شریف ترمذی شریف نسائی شریف شپږ کتابونو کې سنن ابن ماجه هم داخل دي لږ په توجه دا درس واورئ ډیره مبارکه شپه را روانه دی چې دې فضیلت نه په اخوا دېخوا خبرو باندې بیجا گفتگو باندې نازیبا گفتگو باندې غلطو خبرو اترو باندې مونږ او تاسو د دې مبارک شپې نه غافل پاتې نشو ثواب نه محروم پاتې نشو دا زما مخې ته کتاب دی ابن ماجه شریف ابن ماجه سنن ابن ماجه کې مصنف چې دی دا عظیم محدث باقاعده باب تړي حدیثو د پاره د شب برات د پاره د نصف شعبان نصف شپې د پاره مستقل باب تړي باب واوري فرمای باب ما جاء فی لیلۃ النصف من شعبان نصف شعبان کی رات کے بارے میں روایات کا باب ہے ابن ماجہ مستقل باب باندھ رہا ہے اور پھر اس کے نیچے 1377 نمبر حدیث سے آغاز کر رہا ہے یعنی 1377 سنے حدیث سند سے پڑھ رہا ہوں حدثنا الحسن بن علی 1377 نمبر سے حدیث شریف کا آغاز فرما رہے ہیں پوری سند سے حدیث سن لیں حدثنا الحسن بن علی الخلال حدثنا عبد الرزاق انبأنا ابن ابی صبرة عن ابراہیم بن محمد عن معاویة بن عبد الله بن جعفر عن ابیہ عن علی بن ابی طالب قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حضرت علی بن ابی طالب رضی اللہ عنہ مبارک روایت کی فرمائی رسول اللہ مبارک او فرمائل اذا كانت لیلۃ النصف من شعبان فقوموا لیلها وصوموا نهارها معزز ناظرین کتن کو واوری حدیث شریف د ابن ماجہ اذا كانت لیلۃ النصف من شعبان کله چې د شعبان نصف شپشي 15 شعبان شپشي فقوموا لیلها دې شپې کې تاسو عبادت وکئ شپې کې قیام وکئ شپې کې نوافل وکئ وصوموا نهارها او د هغې ورځې تاسو روژه ونیسئ الله اکبر
رسول اللہ مبارک حدیث ابن ماجہ پورا باب تحت تڑی، باب ورطا تڑی، باب بیو آوری، باب ما جاء فی لیلت نصف من شعبانہ. فرمائی رسول اللہ مبارک شپے نوافل ادا کئی، قیام کئی، ورز روجہ ونیسی، وجہ ذکر کئی، ولی وجہ تلق وکشی. فإن اللہ ینزل فیہا لغروب الشمس الى سماء الدنیا. وجہ دادی چی دی مبارک شپے شب برات لیلت البرات پشپا باندی اللہ جل جلالہ دخپل شان مطابق چی داغی کیفیت منگ نشو بیانا ولی اللہ پا خپل رحمت سر راکوزیگی پا دیش پکی کم وقنا لغروب الشمس دنور د ڈوبیدلو وقنا الى سماء الدنیا آسمانی دنیا تراکوزیگی کم آسمان چی د دنیا منگ تخکار کیگی دی تراکوزیگی لغروب الشمس دنور ڈوبیدلو وقت کی راکوزیگی. یعنی غروب شمس نا شام نا ما خام نا دا کسا چالوشی تر سحر پوری. حدیث کے راضی حتی یطلع الفجر تر فجر طلوع کے دلو پورے سحر پورے اللہ جل جلالہ سوئی لگواوری بندگانو تا اللہ پاک سے خصوصی اعلان کئی دا دیش پہ بیا دا سے بندگان دا اللہ دی لوی اعلان نا رحمت نا محروم کول دا سمر بدبختی و شقاوت تی چھ دین اسلام کے دا خپل طرف نا خبری کی گی او عام مسلمانان منگ دا خیر نا محروم کو او تاسو دی حالات تاو گو رئی بہر سمر حالات تی دا سو شپو خو بیدار دلو درستے دا سے مبارک و شپو باندے خو دا توبی غختنو درستے دا سے حالات تاسو گو رئی کرونا ویرس دا وجہ سمر متاثر شوی دی قومنا سمر حالات متاثر دی پورا ملک پورا دنیا متاثر دی پا دا سے حالاتو کی یو نیک کارونو نا بیوم یو مسلمان نام نہاد مسلمان را پاسی او اگا دا نیک کارونو نا منی کول کئی چھ حدیثو نا کم قرآن نا کم شے ثابت تے یقیناً شقاوت او بدبختی دے بدبختی نزانو ساتی ہم دنیا خرابی گی ہم قبر زندگی خرابی گی ہم آخرت خرابی گی. وور حدیث شریف ابن ماجہ فیقولو اللہ پاک فرمائی الا من مستغفر لی فاغفر لہو. خبردار اے زما بندگانو سوکشتا مغفرت غختن کے زمان شتا چھ زورتا بخنو کما. الا مسترزقن فارزقہو اللہ پاک بندگانو تا دا ماخام نوالا چھ کم نن ماخام چالو کی گی تر سحر پوری اللہ پاک بندگانو تا ندا ورکی الا مسترزقن فارزقہو. ایشتدا سے بندہ مان رزق غختن کے اشتا چیز رازق ذات ورل رزق ورکما. الا مبتلن فاعافیہو اللہ پاک بیا آواز کئی آیا مصیبت کے مبتلا سوگشتا چیز ورلا نجات ورکما. اللہ اکبر کرونا ویرس غند عذاب کے مبتلایو لیلے آفتونوں کے مبتلایو رب کائنات پا کنن سچ حق سرا منگ اللہ جل جلالہ تا پا عاجزی سرا پا آہو زاری سرنن دعاگانے اکو دا محبوب علیہ السلام دا فرمان چے الا مبتلن فاعافیہو آیشتا پا مصیبت کے مبتلا شتسوک چے زور لنجات ورکما. یقیناً کرونا ویرسنا تکلیفونونا بیماریانونا برب کائنات منگ تا دنن شپے پا برکت باندی نجات راکی. بیا حضور علیہ السلام فرمائی الا کدا الا کدا آیا سوکشتا فلانے سیز غختن کے چیزی والا ورکما فلانے سیز غختن کے چیزی والا ورکما الا کدا حتی یطلع الفجر. حضور علیہ السلام فرمائی تردے پوری چے سحر شی تر سحر پوری دا سلسلہ روانوی. معزز و ناظرین و کتن کو چونکہ ابن ماجہ باب تڑ لے دے زلگ مخ کے زما ادویم حدیث زر دا تویما اغا
1378 یعنی 1378 ورپسې حدیث دی ځکه باب تړلی دی. افسوس خبره دی چې داسې مبارک شپو په بابت باندې اسی یو بیجا خبره ضعیف دی او امت تشویش شکار کیا حدیث ضعیف دی. حدیث 17 صحابه کرامو نه روایت راغلی دی. ته په داسې حدیث باندې که یو روایت باری کې څه خبره هم وي نو ته ټوټل دی مضمون ته د نصف شعبان دی فضیلت نه څنګه انکار کیا، د دین اسلام دی مسلمه دی عقیدې نه څنګه انکار کیا. دا یقینا شقاوت او بدبختی دی. بل حدیث ورپسې واورئ، حدیث ډیر اوږد دی، تاسو واورئ معزز ناظرینو کتونکو. حدثنا عبدة بن عبد الله خزاعي ومحمد بن عبد الملك أبو بكر قال حدثنا يزيد بن هارون أنبأنا حجاج عن يحيى بن أبي كثير عن عروة عن عائشة قالت فقدت النبي صلى الله عليه وسلم ذات ليلة فخرجت أطلبه فإذا هو بالبقيع رافع رأسه إلى السماء فقال يا عائشة أكنت تخافين أن يحيف الله عليك ورسوله؟ قالت وقد قلت وما بذلك ولكني ظننت أنك أتيت بعد النساء. فقال إن الله تعالى ينزل ليلة نصف من شعبان إلى السماء الدنيا فيغفر لأكثر من عدد شعر غنم كلب. حضور علیہ السلام اوږد حدیث دی، خلاصه دا د سند سره می حدیث ذکر کړو. حضور علیہ السلام فرمای عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا بنت صدیق مبارکہ پاک دامن بی بی د رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم د سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ عنہ مبارک لور مبارکہ د ټولو مؤمنینو مور مبارکہ هغه فرمای چې زه یو شپه مې حضور علیه صلوات و سلام په خپل بسترې مبارکې باندې مونده نکړو. وایي زه ورپسې ووتم چې لاړم حضور علیه السلام بقیع کې موجود دی، جنت البقیع کې. افسوس خبره مخکې حدیث نه ثابت شو چې تاسو شپې نوافل وکئ. دې کې څوک بیان ورکوي په نصف شعبان باندې په شب برات باندې نوافل نشتا. حدیث کې مې الفاظ ذکر کړ صوموا نهارها، ابن ماجه ورځې روجه ونیسئ. مولا لګیا دی وایي چې ورځې روجه ثابت نه دی. بیا واورا قبرستان ته مسلمانان ځي، ابن ماجه حدیث شریف واورا. حضور علیه السلام چرته تللی دی فاذا هو بالبقیع رافع رأسه الى السماء. ام المؤمنین عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ مبارکہ فرمائی مدنی جانان پا جنت البقیع کے موجودو. جنت البقیع تاسو بتلیے اغا صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ مجمعین چه التا تاسو بقیع اغا مقبرہ بکتلی فرمائی جنت البقیع کے موجود دی. اس یو مولاوی قبرستان تک ثابت نہیں ہے، قبرستان کی طرف جانا ثابت نہیں ہے، حدیث صحیح نہیں ہے، حدیث ضعیف ہے. خپل طرف نہ لگیا دی دروغ پر رسول اللہ مبارک وئی او دی لوی عظمت نہ خلق محرومہ کئی. فرمائی فَإِذَا هُوَ بِالْبَقِيعِ رَافِعٌ رَأْسَهُ إِلَى السَّمَاءِ. اللہ اکبر. حضور علیہ السلام مبارک بقیع کے موجود دی. ام المؤمنین مبارک فرمائی سر مبارک آسمان تا اوچت کڑے دی الى السماء. فقال یا عائشہ وی ما تے او فرمائل اے عائشہ تب ما باندی یریگی کہ اللہ تا یریگی پا دی خبری کہ اللہ و دا غیر رسول بپتا ظلمو کی. قالت دی ورطا فرمائل یا رسول اللہ نا دا دین خو نه یریگا ما چې تاسو با پا ما ظلمو کی خو زه ویریدم د دینا ما وی چې زما په نمبر باندې زما پشپه باندې تاسو چرته بلې بیبي مبارکې ته لاړئ. محبوب علیہ السلام ته فرمایي څه ورته فرمایي واورئ ان الله تعالی ينزل ليلة نصف من شعبان. اے ام المؤمنین نن خو نصف شعبان دی، نن خو لیلۃ البراءت دی، نن خو شب بارات دی. فرمائی من شعبان الى السماء الدنیا. اللہ پا خپل شان مطابق دنیاوی اسمان ترا کوزیگی نو سے چل کی گی فیغفر لأکثر من عدد شعر غنم کلب. واوری پا توجہ سرا بنی کلب یو لوی قبیلوا او دا اغی قبیلے بر دیر زیاد گڑب زی ساتلی، دیر زیاد بکریاں بے ساتل. حضور علیہ السلام فرمائی اللہ پاک پا دیش پا باندے دا بنی کلب دا گڑو دا ویختو عمرہ بندگانو تا بخشش کئی او جہنم نا آزادی ورکئی. حضور علیہ السلام تا فرمایا اللہ تعالی شعبان کی نصف رات کو آسمانی دنیا پر نزول اجلال فرماتا ہے تو بنی کلب کے بکریوں کے بالوں سے بھی زیادہ لوگوں کو بخشش دیتا ہے. اور پسے بل حدیث پاک تھی
ورپسې بل حدیث دی خو زه